Zila kasoor ki taasuba aur idri Zila kasoor ki Eo masjid makhita Yo ma shuma ji nai aga yi khawadalai shweda Chi aga peda shweda khwa ki wasar yi khat yi khawadalai shweda Aho da masjid imam te khat likale Chi mulai sewa Da ji nai madad ta yi khawadalai da Aho da ji nai zan sa sambal ka Ya bali yo kas te warka chi aga la auladi auladi nai Aghi te warka ji zan le ghat ki او چون کی سسن آنائیم ما تخاون دم کی را کڑی دا کستا چی نی وشنو گرزتا تلاقوما لحاظ اصلا آرام و تا معشومی تا تپریخو دلا زلا قصور کی دا واقع را غلی دار سوجن دا واقع رازی دار جہارت توجن دا واقعات رازی دا سڑے ظالم دے دے جاہد دے دے پدی نپوئی گی چی دے جنی پا تربیت پانے اللہ جنت انسان لور کئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زمان نبی ہوئی چاچر دو دلو یاد دو خین تربیت کو زمان سو بجنت کی دسرا سیدہ دوال گوتی اچھا ٹکلے دا سڑے جاہل لے پدے بانے قدت دا پتہ وے دب اخبر خزن مجبور کولے واللہ عالم چی ردیز دے خزی پسر بانے با کمی تنہ کی خطلے وے دلی پسر با کم تر تیر شوے وست پا بھی زمرہ تیری گی کہ دیش دی خزی ایخ پلی ارتا کتلیم نید پیدایش پا دور که چک اسینا محبت ربانی غالب شوی نسما او امام مسجد امام تی پریدی جداوالا او مال خواندم کرا کلی چیز ما زتا تلاقو ما ار تلاقو نسان بچ کئی زگر اغیر سر سور ختم شوی دی پلار ور کلی پتن لگی پلار بیجون دیا بی مڑی خوکدا سنانوی ما تلاقا کی زبا چرت دزم زبا چون کمزا کی تیرو ما زما خود سر سور ورکی لیکن د دقه لالچ په بنیاد باندې هغه خپل د زړه ټکړه بل چا ته پرېږدي خو هسې نه چې خاوند مې طلاق نه کي دا ټول جرم دا د جهالت په وجه باندې راغلی دی چې موږ جاهلان یو که موږ جاهلان نه وی دا کارونه موږ نه کولی چې کوم سړی هغه د الله او د رسول حق پېژني د خپل اولاد حق پېژني اگر لور تا خوشحالی گی یا لور مانی خواب کی گی نا اگر لور تربیت تا خوشحالی گی چیز ما دا جنت دا گردرو یو ذریعہ پیدا شوا یو سبب پیدا شو خود تا حدیث تا دی معلوم دا تا حدیث ندی معلوم چی دا لور دا تربیت سبر عظیم فضیلت تے اللہ خویلی ولا تقتلو اولادکم خشیت امراق خپل اولاد دولکی دا یری دا وجن موج نی چی دولکی نیری گئی دے دا وجہ نے موج نہیں منگ تاصل مرزق در کوا غیل مرزق ور کوا منگا رزق زیمواری اللہ غستلی دا رزق زیمواری اللہ غستلی دا لہذا خپل اولاد بان علم وکی خپل زانم پوئے کئی پدین بانے بیا با خوشحالے وی زمسکم خوشحالے بھائی وی جون بند خوشحالے داش پاورز با پری مندو بانے اختیئے وی لگا چرت روپیم دا جب نزیب اس اسمان راکھ کا تکوئی